لسته د حساب ورکونې لړۍ په دوام دا ځل د ننګرهار ولایت ښاروالۍ مسؤلینو په یو خبري ناسته کې د تیر یوه کال د لاسته راوړنو او راتلونکو پلانونو په اړه معلومات ورکړل. د ښاروالۍ مسؤلین وایي په 1402 کال کې جلال آباد ښاروالۍ ته 515 میلیونه عواید هدف ټاکل شوی و چې تر دې دمه یې 453 میلیونه عواید راټول کړي او تمه لري چې د کال وروستیو میاشتو کې عواید تر دې هم لوړ شي. میلیون افغانۍ چې دا د ښاروالۍ هدف ټاکلی یا پیشبیني کړې وه د عوایدو په برخه کې چې دا ټارګټ ته به ځان رسوو. تر اوسه پورې چې تقریبا دغه څو میاشتې پاتې دي موږ 453 میلیونه عواید راټول کړي دي په دې برخه کې. د جلال آباد ښاروالۍ ویان زیاتوي د ښار په نهګونو ناحیو کې له غاصبینو څخه سلګونه جریبه ځمکه یې هم بیرته راګرځولې چې سړکونه، مارکیټونه او رهایشي نمرې پکې شامل دي. د نوموړي په خبره له غصب څخه راګرځول شوو سیمو کې د رغونې کارونو تر څنګ په بېلابېلو ناحیو کې 368 میلیونو افغانیو په ارزښت 13 بېلابېلې پروژې پلي کړي دي. د ښاروالۍ مسؤلین زیاتوي د ښاري پراختیا په پار یې لنډمهاله او اوږدمهاله پلانونه جوړ کړي، خو د دې پلانونو د عملي کېدو په وړاندې لوی خنډونه په ښار کې د نورو دولتي ادارو ملکیتونه دي. دوی وایي که دغه ځمکه د ښاروالۍ په واک کې ورکړی شي نو ښار به لا پراخه شي. د جلال آباد ښار اوسیدونکي او ټولنیز پالان بیا د ښاروالۍ د تیر کال له فعالیتونو تر یوه بریده خوښ دي، خو زیاتوي چې دغه ګڼ میشتي ښار کې لا زیاتو فعالیتونو ترسراوي ته اړتیا لیدل کیږي. هغه لاس پلورونکي چې په بازارونو کې ګرځېده ټولنیز هغه ژوند یې بې خونده کړی وه، ښار یې ګډوډ کړی وه، هغوی ته د بازار موندنې لپاره واړه واړه بازارونه جوړ کړي، لکه ځینې ځایونو کې ځایونه ورته تش کړه او دوی ته واړه واړه بازارونه جوړ کړه. دغه لختي کو مونږ ګورو صفاکۍ وخت وخت باندې فعالیتونه کوي، بل دغه رړیګان والا چې کوي لاسګاډ والا دی ډېر منظم کړي دي او زیاته غونډ کړي دي، پارکونو کې هم کار شروع دی. د جلال آباد ښاروالۍ د معلوماتو له مخې د ښار په ټولو ناحیو کې د مرستندوی ادارو په همکارۍ د رغونې پروژې عملي کړي چې زرګونه خلک پکې په کار بوخت دي. دوی همداراز په راتلونکي کال کې د 2 میلیونو ډالرو په ارزښت د نوو پروژو د پیلېدو ژمنه هم وکړه. سباون ساحل، وحدت نیوز، ننګرهار.